Bismillahirrahmanirrahim. Another subject topic is glycogen. Unga polysaccharide shuru karo. Polysaccharide ki unga the example shuru kari. The baaki ki samosa number ek unga wale starch. Then number wale glycogen. Pesho so a video takriban 2-3 video shuru chuma upload kari dena. Aage mazirat kuma. Intihai masrufiyat ki video jina. Padik lag the video balak delay ki. Inshallah, امید دے چھے زازر اپلوڈ کولا خیر سا خار ازو نانی ٹاپک لا ازمو سا دے گلائکوجن گلائکوجن دمو کو it is also called animal starch تی تمو کو سیرے شو animal starch بتوئے شو اولی ورطا مو بدا وائم یہو خبر ادادا چیرا دی گلائکوجن structure چی کما دے کدھا تا سوائن structure That's similar to the starch. Similarity is تقریباً the starch is بالکل same. Because so the glycogen structure is similar to the starch. The starch is two types. Amylose and amylopectin. The amylopectin structure is the glycogen structure is بالکل similar. Animal starch ولې شي دوی خبردارم چې دا animal starch ولې وي کله چې plant carbohydrate extra carbohydrates stored کوي نو هغه د سپ پام کې stored کوي د starch په پام کې خو چې کله animal د carbohydrate دا stored کوي in the form of glycogen دې د وجې نه دې ته سویل شي animal starch ولې شي کرنا کل بے یو لانگ کوئسچن یا شارٹ کوئسچن اور کرچی انیمل ڈسکس انیمل سٹارچ مطلب دے انیمل سٹارچ نو مین گلائکوجن یا مون گوچ دای زم سر دویم نوم دے انیمل سٹارچ دے گلائکوجن سر دویم نوم دے پوی شو سو نو زکر دے دا انیمل سٹارچ دے دو ریزن پر وجہ بنی ویلی شی دا مونگا پتا سو بوی لو انیمل سٹارچ ہاں تو اندر مارے دے آر فاؤنڈ ان لیور اینڈ مسلز تمو په لیور او په مسلز کې موندلې شو یار دی لوکیشن په کوم ځای کې ده نو په لیور کې په مسلز کې ولې ده څنګه چې دا ګلایکوجن موږ سره سورس اف انرژي ده او موږ ته د مسلز کې د انرژي ډیر زیات ضرورت ده نو دا ځکه زموږ سره په مسلز کې ده د انرژي ډیر زیات ضرورت ده نو ځکه دا په مسل کې ده او دویم دا چې لیور کې څنګه ده چې په لیور کې د دې کنورژن کیږي Like for example, glucose de extra glucose munga for example rote ukhru kana aur der zyada ukhru da extra glucose does stored ki pa animal ki in the form of like glycogen the da glucose convert shi sada glycogen ta we show so da glycogen that mean chi da zam sara stored form de the carbohydrate pa animal ki we show so no chi kala bian ni shi munta مطلب دغه په موږ باندې یو ورځ د سیرا شیاونګا بوکا تیرو لکه څو خوراک مرګ مونږ ګوسه کاربوهایډریټ مطلب دغه چې موږ ونه خو نو دا ګلایکوجن بیا څه شي دا دوباره کنورټ شي څه ته ګلوکوز ته نو دا کنورټن چې کیږي د ګلوکوز نه کارب د ګلوکوز نه ګلایکوجن ته د ګلایکوجن نه ګلوکوز ته دا پر لیور کیږي نو ځکه دا موږ په لیور او په مسلز کې مونږ شو بل اټ از ا هومو پولیسیکارایډ دزمو سره هومو پولیسیکارایډ هومو پولیسیکارایډ ماده ستوري چی هغه پولیسیکارایډ چې هغه د سیم یونټ نه جوړي دټ مین لکه اوس فار ایگزامپل دا یو ګلوکوز یونټ ته دا کمباین شوی په ګلوکوز کې بند مړي د بل سره دا کمباین شوی د بل سره دا خو دا دا یونټ او دا یونټ او دا یونټ د بس سیم دي دغه په ډیفرنس نه دی لکه یو ګلوکوز یونټ ته نو د بل سره کمباین شوی د بل سره کمباین شوی د بل سره نو سیم یو لانګ چین جوړ کړی دغه د موږ سویچ هومو پولیسیکارایډ ترې شو پوه شو د کین بی هایبرولایز انټو ګلوکوز مالیکول یو خبره وګیدارا چې دا موږ هایډرولیس چې کله دی وشي کنه نو دا ګلوکوز مالیکول ور کوي یا ګلوکوز یونټس ور کوي چې کله دی هایډرولیس شي شي کم د دې ګلوکوجن ها پوه شو ها دی هاو مچ برانچز پدې کې برانچز ډېر څه وادي پوه شو وس ماته ستوي چې انیمل سټارچ ورته ولي وي ځکه چې دا د سټارچ سټرکچر مچ سیمیلر ټو دی ګلایکوجن سټرکچر
لکه فار ایگزامپل تاسو دا وګورئ کنه دا زوره هم کتاسو سٹارچ وین سٹارچ تر سره جوړلې د ګلوکوز یونټ نه جوړلې ها کتاسو ګلیکوجن وین ګلیکوجن نه تر سره جوړلې دا هم د ګلوکوز یونټ نه جوړلې او کتاسو سلولوز وین سلولوز دا سره جوړلې دا ګلوکوز یونټ نه جوړلې لکه نو دا په دې کې ډیفرنس دی پکاتې دا سیم ګټول کنه ځکه چې دا سیم یونټ نه جوړلې سیم یونټ کمپاین شو دی یو لارج carbohydrate or your large molecule or your starch or your glycogen or your cellulose. You can see the difference. The glycogen is whom alpha 1,4 or alpha 1,6 glycosidic linkage. And that's the branches. Branch structure. The glycogen is whom starch to whom alpha 1,4 or alpha 1,6 glycosidic linkage day. Doesn't branches down branches day. The starch ki that's amylopectin when you gonna have branches day. Or amylose when you have unbranched day. Which also that one the amylopectin starch come in a similar day the glycogen sir. Who the starch come type amylopectin. ها نو ګوره په دې کې ډیفرنس څه دی فرق پکې څه دی فرق پکې دا دی چې په ګلایکوجن کې برانچز څه وادي اس کمپیئر ټو امایلوپیکټین یا سټارچ د ټایپ اف سټارچ اس کال امایلوپیکټین دا دونه تقریبا سیمیلر دی لکه الفا 1 پور لینکیج الفا 1 پور لینکیج برانچز په دې کې دی خو برانچز په دې کې ګلایکوجن کې دی تاسو هغه سټرکچر زموږ په سیکنډ ویډیو کې تشه دا سټارچ کته شي کستار کې تاسو وینئ امایلوپیکټین نو د دې برانچز تقریبا سیمیلرټی ده خو ګوره مین پوینټ پکې دا دی چې په دې ګلایکوجن کې برانچز څه وایي دا په کې فرق دی وای شو سره دیر ان سولوبل ان واټر واټر کې دا ان سولوبل دی ځکه چې د دې برانچز پکې څه وایي او یو لارج کاربوهایډریټ او لارج مالیکول دی نو هم خو ان سولوبل په واټر کې وای شو ځکه چې کم اس کم برانچز پکې ډېر څه وایي پولیریټی ختم شو دا شان دي زموږ سره پکې ایکسترا باندون نه غلا نه دا په واټر کې با انسولوبلی وای شو سو دیر ار ټو ټایپس اف لینکیج په دې کې به موږ لینکیج متل شو دوه قسم لینکیج یو ته موږ الفا 1,4 لینکیج ویل شو او بل ته موږ الفا 1,4,1,6 لینکیج ویل شو ها کله دا نه سوت ته پوسو کې چیرې په ګلایکوجن او پر سٹارچ یو ټایپس ته امایل افیکټر په دې دوه کې فرق سره نو فرق پکې دار سر نو پکې څه فرق نشته دا چې ګلایکوجن کې مچ برانچز دي اس کمپیئر ټو امایلوپیکټین او په امایلوپیکټین کې د سورې برانچز پکې کم دي دا ګلایکوجن په مقابل کې نو دا پکې فرق دی خو شو بل زموږ سره پکې یو بل پوینټ دا لګا چې آیوډین ټیسټ دا یو قسم ټیسټي دا کیږي چې دې آیوډین ټیسټ وښي زموږ سره کنه دې ګلایکوجن سره چې کنه دا زموږ سره دا آیوډین ټیسټ پکې کنه دا زموږ سره ریډ کلر ورکړي لکه څنګه چې په سٹارچ کې ماده ستوري چې پیور آیوډین اول په الو باندې دا سورا چې دا غي کلر به صحیح بلو کیږي نو دا که شته د ګلایکوجن سره چې زموږ سره کما آیوډین ټیسټ وکي نو دا به ریډ کلر ورکړي سبور کې ریډ کلر ورکړي ها اوس راځو دي لینکیج ته لکه څنګه چې په سٹارچ کې کوم لینکیج وو دا زموږ سره یو ګلوکوز مالیکول له بل ګلوکوز مالیکول دا 1 2 3 4 5 6 او 1 2 3 4 5 6 سوري 5 او 6 تاسو سره د دې نمبرینګ شو کنه نو ګوره یو د دې دوه قسم لینکیج دی یو لینکیج دی الفا 1,4 الفا موږ په تر چې د کاربن نمبر 1 نه چې کله په داون ورډ ډایرکشن کې او ایچ ګروپ یې نوغه ته موږ داون ورډ مطلب لاندې زموږ سره هغه ته موږ الفا ویل شو او ایچ ګروپ چې کله لاندې هغه ته موږ الفا ویل شو نو ګوره او دا 1 دی او دا 4 دی ریلیټ ګونو په منځ د ال کاربن نمبر 1 د ګلوکوز مالیکول او د بل ګلوکوز مالیکول کاربن نمبر 4 په منځ کې کوم لینکیج یې ته مونږه 1,4 لینکیج ویل شو الفا ځکه چې او ایچ ګروپ لاندې دی د کاربن نمبر 1 نو الفا 1,4 لینکیج شو بیا د دې ته زموږ سره د بل ګلوکوز مالیکول چې کوم دی د برانچ کوم ګلوکوز مالیکول دی دا غې زموږ سره 1 نمبر کاربن 2 1 2 3 4 5 6
The branches chikama glucose molecule da gida one aw da the unbranched chikama unbranched matlab ki branches wala na straight chain chikama da gida glucose molecule 6 number carbon pa mask chikama linkage jushi agita munga 1-6 linkage jushi gora da one ne aw da 6 ne da mask chikama bond jushi de kama linkage jushi da gida munga glycosidic bond jushi ya glycosidic linkage jushi gora one of the six number carbon de takana the d glucose molecule six number carbon or the d glucose molecule the branch ikam glucose molecule the one number carbon the humus ikam linkage ratio alita munga alpha 1-6 linkage ratio pusho so no dozen sara the starch of glycogen sorry glycogen bariki yo question pa comments ki share kare thanks.